سلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې تاسو ټول جوړ اوسئ، روغ اوسئ. سارا امیری ما بیا هم له مسکو ښار څخه خبریال دات کوم ویبپاڼې څخه تاسو سره یم. ګرانو هیوادوالو، نن غواړم چې په یوه ډېره مهمه موضوع خبرې وکړو، چې هغه موضوع ده خیابان آزاري. ولې افغانستان کې خیابان آزاري اوج ته رسېدلې ده؟ ولې خلک له خیابان آزاري څخه نه خوندي کېږي یا خوندي نه دی؟ ولې مونږ خیابان آزار یو؟ او تاسو ګورئ چې زه په مسکو یا دغسې سیمه کې یم، چې زما شاوخوا ټول خلک خپل په کار ته روان ده، یا خپل درس ته روان ده، یا خپل سودا پسې روانه ده. هیڅوک ما سره کار نه لري او نه ماته څوک بد سترګې ګوري. او دا هم په دې حال کې دی چې روسیا او مسکو ښار د کفارو هیواد ده، د مسلمانانو هیواد نه دی. او دوی په قرآن کریم هم باور نه لري، او دوی ته په کومه کتاب کې هم نه ده لیکل شوی چې خیابان آزاري مه کوئ، یا خلک مه ځوروئ، یا خلک ته چشي مه وایئ. خو ځکه دوی فامیلي تربیه ډېره ښه ده، دوی ته په هغه فامیل کې، په هغه کورنۍ کې، په هغه قوم کې ویلی سوی ده، دوی ته یې ښه تربیه ورکړې ده. څه خلک مه په عذابوئ، خلک ته په بدو سترګو مه ګورئ. او اوس راځو زه د خپلې خبرې بلې اړخ ته راځم. څه په افغانستان کې داسې ورځ نه و څه زه به په لاره روانه وم، ما ته به څوک چشي نه ویلی. داسې ورځ نه و. ځینې بې تربیه خلک هم و، ځینې بې تربیه خلک څه ما ته یې مخامخ شکنځل کوه، ما ته یې مخامخ بدې خبرې کوه، ما ته یې مخامخ په بدو سترګو کته. خو زه اوس هم له خپلو ملګرو سره څه خبرې کوم، له هغوی څخه څه پوښتنې کوم، هغوی ما ته وایي څه په له ډېره بدبختۍ څخه په بده مرغه کابل ښار د افغانستان مرکز کلتوري ښار کوڅو کې اوس هم ځینې خلک، ځینې هلکان د نجونو ته شکنځل کوي، نجونو ته په بدو سترګو ګوري، نجونو ته بدې خبرې کوي، نجونو ته شپلاقې کوي. وګورئ په کابل ښار کې، او زمونږ کابل خو داسې نه و، پخوا ډېره ښایسته ښار و، ډېره باکلتوره خلک و هلته. زه نه پوهېږم زمونږ خلک باندې څه شي شوې ده. خو تنه ایما مهمه خبره دغه ده ګرانو هیوادوالو، چې تنه دغه خیابان آزاري هغه نجلۍ څه سرلوڅه ګرځي یا ټیکرۍ اغوندي یا لږ ذره ځان ته رسېږي، نظافت مراعته کوي، په دې څه هغه پوهنتون ته ځي، هغه کار ته ځي، تنه خیابان آزاري هغې ته نه ده. هغه ښځه څه چادرۍ په سر کوي هغې ته نشته، هغه ښځه څه حجاب کوي خپل ټول ځان ټول مخ پکې کوي هغې ته نشته، هغه نجونو څه په موټر کې ناسته درایو کوي هغوی ته نشته. دا ټول خلک ته ده، کوم چا ونه وایي څه مونږ تنه هغه خلک ته دغه هغه نجونو ته دغه خبرې کوو چې ټیکرۍ په سر نه ده، مخ یې په میکاپ ده، او خپل ځان ته رسېدلی سي. دا خو ټول نظافت ده، نظافت خو په ایمان کې نشته دی، دا خو خدای هم ویلی ده که نه. نو زه له خپلو له ډېرو معلوماتو سپاره، زما یوه ډېره ښه استاد ده، زه هغې ته ډېر احترام لرم. هغې سره فاریکه شولم، هغې ته مې وویلې ماله استاد زه غواړم چې زه په خیابان آزاري باندې خپرونه لرم، او زه غواړم خیابان آزاري ته په پښتو کې یو لغت پیدا کړي ماته. په خیابان آزاري ته په پښتو کې څه شي وایي؟ نو استاد ماته ډېره عجیبه خبره یې وکړه. ماته یې وویلې چې زویه، په پښتانه څوک خیابان آزار نه دی. ما ورته وویل چې استاده، زما پوهه استاده، زما ګرانه استاده،
پښتانه او دری زبې خلک اوس مهال افغانستان کې کابل کې ټول خیابان آزاد دي. خو بیا هم ماته عجیبه خبره وکړه. ماته یې وویل چې افغانستان خلک د پښتانه خلک دری زبې خلک خیابان آزاد نه دي. او ډېره یو مهمه نقطه یې ماته وویلې. ماته یې وویلې چې دغه خیابان آزاري ایراني لغت ده او بدبختانه له بده مرغه څخه دغه په مهاجرتو کې افغانستان ته تحفه راول شوې ده. زه بیا هم دغه جمله تکراروم، ما ډېره خوښ شو. خیابان آزاري یوه ایرانی لغت ده چې بدبختانه په مهاجرتو کې افغانستان ته تحفه راول شوې ده. نو بیا هم خو استاد سره مې خبرې کوه، هغې ته مې وویلې چې زه خپل استاد د نوم نسم اخیستی او زما ډېره پخوانۍ استاد ده، ډېره ورته احترام لرم. بیا مې ورته وویلې ماله استاد، زه غواړم چې خیابان آزاري ته په پښتو کې یوه لغت راته ووایې. پښتو به دغه ته څه شي وایي که نه؟ هغه راته وویلې، زه نه پوهېږم چې دغه خبرې وکړم د کمرې مخامخ ته تاسو ته که نه، خو ځکه دا خبرې به وکړم په دې چې ماته زما استاد ویلی. او دا خبره بالکل سمه ده ګرانو هیوادوالو، بالکل سمه ده. زه به په دې خاطر دغه خبرې وکړم چې هغه خلک چې خیابان آزاري کوي هیڅ نه پوهېږي چې دغه ډېره یو بد عمل ده. زما استاد ماته وویل چې دغه ته په پښتو د کوڅو دبو غپا وایي، ځکه چې له یو کوڅې نه یو څوک تیریږي سپی ورته غاپي، هغه به د هغې غپا په قصه کې نسي، هغه خپل کار به وکړي که نه؟ په دې چې هغه د هغې پسې وګرځي خو له کار نه پاتې کېږي، نو ځکه سل فیصد به هغه خپل لار ته ادامه ورکوي، یا خپل کور ته به لاړ شي، یا خپل کار ته به لاړ شي، یا هم خپل هغه څه له هغې چې نه تېرېږي یا وراروه ده که نه، هغه په خپل عمل په خپل پلان باندې ادامه ورکوي، خو دا به غاپي. نو ګرانو هیوادوالو، زه هیله کوم زما استاد دې ته دومره بد نوم ایښی او دا همدسې ده، تاسو هم به ما سره موافق اوسئ. نو راځي چې دغه بده فرهنګ دغه بده عمل دا عمل چې د انساني عمل نه ده دا به ایسته کړو، ځکه افغانستان او لر و بر افغانستان موږ و تاسو خو مسلمان یاستو، داسې مسلمان چې خپله هیوادم په مسلمانتوب کلمه تکا تکا کړه، لوټې لوټې م که افغانستان، نه ښوونځیم پاتې که، نه مکتب، نه پوهنتون، نه مکتب، نه سرک، نه دوکانونه، هیڅ شیم پاتې نه کړه په دغه مسلمانۍ. خو زه کله کله وایم او ډېره خلک ډېره پوهه استادان دغه خبرې به کوي چې په قرآن کې خو داسې نه ده لیکل شوی که نه؟ راځئ دغه قرآن کریم چې وایو دغه به ترجمه سره ووایو، تفسیر سره یې به ووایو. که په ترجمه او تفسیر وایو نو ولې نه عمل کوو؟ ولې اسلام موږ او تاسو دغه یو بده لار ته وړو که نه؟ دغه څه وایو خو دې ته به عمل به موږ علم بې عمل هېڅ په درد نه خوري ګرانو هیوادوالو، دغه خبر باندې تاسو ټول پوهېږئ چې علم بې عمل په درد نه خوري. نو که تاسو هم ما سره په دغه خبرو کې موافق یاستئ، زما دغه ویډیو شیر کړئ او خپلو پیغامونو ماته کېږدئ، خپل مسجونه ماته کېږدئ، چې زه هم وکولای شم دا ستاسو خبرې، ستاسو مثبته پیغامونه خلکو سره له خبریال داد کوم ویبپاڼې څخه شریکه کړم. خو یو بله موضوع به هم ووایم، ډېره مهمه ده، څه واتساپ آزاري او فیسبوک آزاري هم ډېر شته دی، څه دا له خیابان آزاري او د کوڅو ډبو غپا څخه ډېره بد عمل ده، د یو چا په شخصي حریم
تجاوز کول دا رسمن تجاوز کول دا ځکه چې هغه نه غواړي ته هغې ته مسج وکړې هغه نه غواړي ته چې تا سره خبرې وکړې ته ورسره خبرې وکړې ته نو هغې ته تجاوز کوې دا خو تجاوز ویل کېږي راځئ چې دغه کاره مو نه کړو دا ډېره بده کار ده که تاسو کومه وینا ماته لرئ د خبریال مسنجر کې خبریال واتساپ کې راته راواستوئ او یوه ډېره مهمه خبر مې بیا په یاد شو د خبریال واتساپ شمیره زما شخصي شمیره نه ده دا خبر به تکرار کوم د خبریال واتساپ شمیره زما شخصي واتساپ شمیره نه ده ګرانو هیوادوالو زما ګرانو مینوالو هغه کسان چې هر کله زما خپرونې ویني واتساپ شمیره چې په خبریال ویبپاڼه کې شته دی هغه زموږ د دفتر رسمي شمیره دی ځینې خلک هغې کې ډېره پیامونه ایښی ده ډېرې مسجونه کړې ده ډېره زنګونه یې وکړې ده که زما خپرونه ویني دوی پوهېږي چې زه څه شي وایم ډېره بدې خبرې کړې دي داسې زه ووایم دا خو ښه نه ده او زه کولی شم او ما سره هم شته دی له دغو مسجونو نه زه ټولو نه سکرین شاټونه اخیستی مې ده ما سره ټولې شته دی ټولې نمبرونه شته دی څه دا څوک ده له کوم هیواد څخه ده دا څه شي لیکلی ده خو زه یو بل کار هم دلته کولی شم که نه دا کار خو ځکه زما حق دی زه واخلم دغه ټول مسجونه د خبریال ویبپاڼه کې واچوم چې ټول خلک وګوري څه ای دوی اخلاق ای دوی فاملي تربیه څه شي ده خو ځکه زه دا کار نه کوم په دې څه ایما او د هغوی فرق وشي وګورئ ایما او د هغوی فرق وشي چې زه څوک یم هغوی څوک دی دغه ټولنه پوهېږي ټول به پوه سي که ده نو ځکه چې زه دغه کار وکړم ستاسو په شخصیت کې ستاسو په ژوند کې څه شي پاتې کېږي هېڅ شی نه پاتې کېږي دا ډېره بده کار ده هر څوک ته یې مه کوئ زه نه وایم ستا نه ما ته یې مه کوئ هېڅ څوک ته یې مه کوئ د هېڅ څوک شخصي حریم ته مداخله مه کوئ او مونږ او تاسو کولی شو په خدای باور وکړئ څه کولی شو له همدغې شیبې څخه له همدغې نن ورځو څخه دغه خیابان ازاري دغه واتساپ ازاري فیسبوک ازاري دغه ټوله بدې عمل ایسته کړو راځئ چې یو بل کار وکړو له همدغې ورځو نه خپلو کورنیو ته خپلو ګرانو ملګرو ته خپلو ټولو ټولنو ته به ووایو دغه پیام به شیر کړو څه دغه کار مه کوئ خو ځکه څه هغوی به م کوي هغوی باندې به لږ لږ تاثیر وکړي وبه یې نه کړي مونږ او تاسو کولی شو څه خپل هیواد جوړه کړو خپل ټولنه جوړه کړو که وغواړو او که شروع وکړو قدم ږدو ځکه څه خدای هم کله کله وایي چې تاسو حرکت وکړئ چې زه برکت وکړم که نه نو زه به ډېر ورباندې نه غږېږم خدای دې وکړي چې زما دغه نننۍ خبرې تاسو باندې بدې نه یې لګېدلې او زه د جامعې جوړېدو لپاره کار کوم زه د خلک رسوا کېدو لپاره کار نه کوم زما ته هر څوک هر شی لیکي هر نجونو ته هر شی لیکي هر څه کوي زه به سکرینشاټونه تر کله واخلم که نه تر کله به زه واخلم وابچوم دا خو زما ټولنه رسوا کېږي دا خو زه بهیر هیوادونو کې خلک ته بده ښکارم دغه نجلۍ څه کوي دغه خپل هیوادوالو ته توهین کوي زه غواړم چې د افغانستان په جوړېدو کې یوه فیصد حق ولرم هغه هم له دغه خبریال دات کام ویبپاڼې څخه هغه هم له خپل دغه موضوعګانو څخه خپل دغه سوژې څه زما ذهن ته راځي په الله پاک باور وکړئ چې زه هر کله ماسکاو کې ګرځم زما په ذهن هر ښه شی څه وینم افغانستان راځي وایم دلته آبادي ستدي هلته هم ستدي همدغه خلک دلته دی
زمونږ خلک له دې نښه دی مسلمان یو ښه خلک یو په خدای عقیده لرو په خدای باور لرو په افغانستان کې پوهنتون شته دی مکتب شته دی ښه کورنۍ شته دی ودرسې پام ایما په مخ کې شو هر شی شته دی خو لږ ذره زمونږ او تاسو هم دستو پاچا بار وکړو ښه عمل شروع کړو ښه خبرې شروع کړو ټولو ته مثبت پیامونه له ویډیوګانو څخه له مسجونو څخه راواستو چې دغسې وکړي هغسې په خدای باور کوي افغانستان جوړېږي او یوه هیواد داسې نه ده په مسکو کې داسې نه ده چې دې چې یو جای خرابه نه وي څوک وایي افغانستان ټول خرابه ده او یعنې زما مطلب دغه بلند منزلونه او شایان ده یوه هیواد یوه ټولنه په بلند منزل او په آبادي نه جوړېږي د هغه خلک داغه خلک کار کولو ته مثبت پیامونو ته ښه خلکو ته پیام رسنی د هغوی کار لري نو بیا هم وایم که غواړئ ما سره یو ځای اوسئ ما ته خپلې پیام راولېږئ زه به ستاسو پیام ستاسو ویډیوګانې به نشر کړم نو ستاسو ډېره وخت نه نیسم خدای دې وکړي چې ما له خبرو نه نه یې خفه سوی او هر څوک زما سره زما خبرې قبلوي یعنې ما سره هم کلام ده کولی شي چې زما ویډیو شیر کړي بیا هم تر بله خپرونې چې تاسو سره راځم او ښه خبرې کوم تاسو لوی پاک او بخونکی خدای ته سپارم تل دې وي افغانستان ژوندی دې وي افغانستان الله پامان